طالبانو له امریکا سره د یو نوې موافقې په اړه خبره به بنسټ وبللې. د طالبانو د حکومت د بهرنۍ چارو وزارت هغه راپورونه به بنسټ بللې دي چې وایي د امریکا او طالبانو چارواکي به د یو نوې موافقې په اړه خبرې وکړي. په هغه بیان کې چې نن د دې وزارت پر ټویټر خپور شو، هغه افواهات رد شوي چې ګنی د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر به د امریکا د ملي امنیت له سلاکار جیک سلیوان او د امریکا د استخباراتو د مرکزي ادارې یا سی ای ای له مرستیال ډیوډ کوهن سره په دوها کې پر موضوعاتو خبرې وکړي. په بیان کې راغلی دي اشخاصو ته سپارښتنه کیږي چې دې ډول خپل سرو بې بنسټه او ناسمو راپورونو ته د اعتبار نه ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت نه دي ویلي چې دا څرګندونه چا کړي، خو د جمعې په ورځ د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وویل د طالبانو د حکومت او امریکا ترمنځ د ځینو مهمو مسایلو په اړه خبرې روانې دي او دواړه لورې د دوهې د تړون په څیر به نوې موافقې ته نږدې شوي دي.